السلام علیکم. یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی کلاس دی هغه په ایم ایس ورډ کې او بیا په انزرټ کې په انزرټ ټیب کې یو انټرسټینګ کمانډ دی، هغې ته وایي کمنټس. آیا کمنټ څه ته وایي؟ کمنټ د څه لپاره راغلی دی؟ دا کار څه کوي؟ نو راځو کلاس سټارټ کوو. وړومبی زه راځم دلته لیکل کومه، لیکل مې وکړل. اوس کمنټ دی، کمنټ څه دپاره یوز کېږي؟ کمنټ چې کوم دی د هغې د ډسکرپشن دپاره یوز کېږي. تاسو چې کوم خپل ډسکرپشن ورکړئ د یو ورډ باره کې، د یو پیراګراف باره کې، د یو پوسټ باره کې، څنګه چې تاسو فیسبوک کوئ او په فیسبوک کې چې کوم دی یو پوسټ راغی او په پوسټ باره کې چې کوم دی تاسو خپل رایې ورکړه، دغې ته مونږ کوایو کمنټ. کمنټ بیډ هم کیدی شي، هغه چې کوم دی ګوډ هم کیدی شي، هغه هر قسمه وي. اوس فار ایگزامپل یو کس دی هغه د دې ورډ باره کې چې کوم دی څه انفارمیشن رایټ کوي، هغه چې دا پروډیوس ورډ دی، دا بیډ دی یا ګوډ دی، وټ ایور هغه چې هر څه دی. او دلته ما کمنټ چې کوم دی اپلای کوم، چې کله څنګه کمنټ زه اپلای کوم نو دلته به ما ته چې کوم دی دا ایریا کولو شي، دې ته مونږ څه وایو؟ کمنټ ایریا وایو، کمنټ سیکشن هم ورته وایو. اوس د دې ورډ باره کې دلته ما انفارمیشن رالیکه ګوډ، صحیح شو. بیا رالم دې ځای کې ډبل مې کلیک کړ، دلته رالم کمنټ مې اپلای کړ، کمنټ چې کوم دی ما ته دا راځي. خو اوس یو کس وي چې داسې کار وکړه لکه دا کوم چې کمنټس دي دا ما ته په شارټکټ باندې انزرټ کړه. نو دلته به راشي دې ځای کې د دې ورډ سلیکشن، هغه که ته ورډ اخلي، که پیراګراف اخلي، که د بک اخلي، که د هر څه اخلي، که د شیپ اخلي او ته په هغې باندې کمنټ اپلای کړې نو د دې شارټکټ دی آلټ کنټرول ایم. آلټ کنټرول ایم دا د دې چې کوم دی شارټکټ دی. نو دا او زمونږ کمانډ کمنټ. اوس دا کمانډ کوم دی ته ډیلیټ کې نو په 2007 آفس کې پای ایم ایس ورډ کې چې کوم دی د هغې یو خپل طریقه وه چې پریویس ته بتلی، نیکسټ ته بتلی، ډایرکټ چې کوم دی په دغه باندې. خو دلته مونږ څه کوو؟ مونږ ډایرکټ چې کوم دی دا کلیک کوه په یو کمنټس باندې، په یو ایریا باندې، او دلته چې کوم دی سري هغه پکې بل کمنټس انزرټ کولی شي، یا زه ډیلیټ کوم نو سیف کلیک کوه او سمپل په کیبورډ کې ډیلیټ بټن دا ډیلیټ پرس کوه نو دا کمنټ په چې کوم دی هغه ډیلیټ کېږي. دا اوس زمونږ د نې کمانډ انشاءالله روان کلاس کې به نیکسټ کمانډ چې کوم دی ډسکس کوو. تر دې مه زیات راکړئ. د الله په امان.